هغه خبرې چې په هغې سره زړه نرمیږي په دې کتاب الرقاق کې امام بخاري هغه خبرې هغه کارونه ذکر کړي چې په هغې سره زړونه نرمیږي او په بعضو ځایونو کې هغه څه ته اشاره کړې ده چې په هغې سره زړونه سختیږي نو تا ته دا وایي که دا خپل زړه نرمول غواړې نو دا کار کوه او دا کار مه کوه په تیر شوي درس کې موږ باب ختم کړی و باب ومن یتوکل علی الله فهو حسبه الله ته ځان سپارل په دې باندې ښه تفصیلي خبره شوې وه د هغې نه بعد امام بخاري باب راوړی دی باب ما یکره من قیل وقال دا باب دې دپاره راوړی دی چې په قیل او قال کې مصروفه کېده دا ښه کار نه دی دا د مسلمان شان نه دی ښه قیل او قال څه ته وایي ویلی شوي دي هغه دا ووی هغه ورته داسې ووی ده ورته دا ووی په دې خبرو کې به ځان نه مصروفه کې دا د مسلمان شان نه دی باب ما یکره من قیل وقال قیل او قال نه به ځان لرې ساتي ولې څه چل دی قیل او قال کې او پته ده نقصان یې څه دی زړونه ورسره سختېږي د قیل او قال سره زړونه سختېږي زړونه د الله نه غافله کېږي زړونه د الله د دین نه لرې کېږي نو دې دپاره امام بخاري دا باب راوړی دا وایي موږ ته وی ای مسلمانانو که تاسو دا وایي چې زموږ دا زړونه نرم شي که نه او د الله طرف ته توجه پیدا شي او د الله نه ویریږو او د الله د یېرې نه وجاړو نو د قیل او قال نه به ځان لرې ساتئ د حدیث به ووایو بیا به دې ښه وضاحت وکړو د حدیث دی عن الشعبي شعبي رحمه الله دا روایت راوړی دی عن وراد د وراد نه وراد څوک دی کاتب المغیره ابن شعبه رضی الله عنه دا کاتب دی د مغیره ابن شعبه رضی الله عنه سره د هغه سره لیکل به کول او دی د هغه غلام و ازاد کړی و د چا غلام و د مغیره دا وراد بیا د هغه سره ولیکل میکل به د هغه دپاره کول او د هغه سره یې وخت تېره وراد دا وی أن معاوية كتب إلى المغيرة رضي الله عنهما معاوية رضي الله عنه خط راولېږو مغیره رضي الله عنه معاوية بن أبي سفيان هغه مشهور صحابي چې هغه د یعنی شان بیانولو ته ضرورت نشته هر مسلمان یې پېژني الا دا چې د چا په زړونو کې صحابه کرامو ته بغض پروت وي لکه د روافظو په شان یا د روافظو په لار چې روان یي او ځان ته روافظ نه وایي هغوی د معاویه رضی الله عنه سره بیا نه لیکي جی یزید دا کړي و یزید دا کړي و یزید دا کړي ښه یزید چې وي دا هر څه کړي و ځکه چې معاویه رضی الله عنه وي د هغه تربیت ښه نه و کړی والعیاذ بالله معاویه رضی الله عنه وحی به یې لیکله او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اوښی دی او ځکه ده ته بعض علما وایي خال المؤمنین د مؤمنانو ماما دی پلار یې صحابي دی ابو سفیان رضی الله عنه معاویه خط راولېږو مغیره ته أن اكتب إلي بحديث سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم یو حدیث خو راولېږه کنې تا د پیغمبر نه اورېدلی معاویه مغیره ته څه وایي یو حدیث که تا چې ته د پیغمبر نه اورېدلی خو موږ ته راولېږه که
دې کې فایده دا د هغوی نصیحتونه وي یو بل ته او دا د هغوی غوښتنې وي د یو بل نه ښه یو بل سره چې وملو شو دا د سلفو طریقه وه یو بل سره چې وملو شو نو داسې به وي یو بل ته و یو هدیه دله در نه کړم هغه به وي راکړه که نه هدیه څه ده وی هدیه دا دی چې د پیغمبر سره یو ورځ ناست وم ما چې دا خبره اورېدله او بس هم خوشحاله شو دا به داسې هدیه وه چې دنیا او دنیا کې چې څه دي د دې هدیې مقابله به یې نشوه کولی ښه د هغوی سره د دې خبرو قدر و ځکه و به دې خوشحالېږو او نن سبا یو سړی ریال ډالر روپۍ تقسیموي او مالداری او یا داسې لږ پټۍ یا داسې معمولي جیدادي یا سپینې جامې اچولي یا د کاټن جامې اچولي نو دا دنیا پرست به ورته کیني پاسي خان صاحب راغی ملک صاحب راغی پلانې صاحب راغی پلانې صاحب راغی موږ لیدلي دي داسې سړي ته صاحب کوي چې هغه له د خبرو چلو نه ورځي موږ یې پخپله پېژنو داسې کسان مالداره شوي دي چې هغوی له د خبرو چل نه ورځي د خبرو چل مجلس کې به څه وي دا ورته پته نشته او چې مجلس کې کینی نو ته به ټولېږي او غځېږي چې یا الله خیر دی به کومه ناروا راولي اوس خو هغه کومه ناروا چې راولي هغه نور وخاندي یاره څه ناشنا قیمتي خبرې دی کوي که ده ته یو دوه کنځلې وکړي هم خوشحالېږي وایي دا چې د ده تکیه کلام دی دی خوی دی دینداره خلک پوهه قدرمن خلک هغوی سره قدر د درنو خبرو وي او د الله د خبرو نه بیا د پیغمبر د خبرو نه درنې نشتي صحابه کرامو سره دې خبرو قدر اوس دا معاویه مغیره ته یو نصیحت راولېږي او حدیث خو راولېږي که نه نو بله فایده دقه د هغوی دین قال الله وقال رسول الله صلی الله علیه وسلم الله وی الله پیغمبر دا نه چې خوبونه راولېږه د بزرګانو قصې راولېږه واقعات راولېږه دا خبرې ورته نه ذکر کړي هغوی څه وایي دوی څه وایي هغه څه وایي دی څه وایي دا قصې نه پیغمبر نه که د یو حدیث اورېدلی موږ ته راولېږه دین هم دغه دی دین هم دقه دی قرآن او حدیث د صحابه کرامو اقوال روایتونه دا دین دی دین نور څه ته وایي دغه دین دی هغوی به هم دقه خبره غوښته یو حدیث راولېږه فكتب إليه المغيرة مغيرة رضي الله عنه ورات ته وی لیکه ورات خو د هغه سره و دې لپاره چې هغه به لیکل کول کاتب و د هغه وی لیکه إني سمعته ما د پیغمبر نه دا خبره اورېدلې ده يقول عند انصرافه من الصلاة دې کې تاسو د فایده ذکر کوم ګوره موږ او تاسو لوی خوش قسمته خلک چې دې خبرو سره زموږ واسطه ده دا معمولي خبرې نه دي إني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال صلى الله عليه وسلم سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم او به دې ذات دا د دین او چت مجلس کوم یو دی دغه خبرې دي ځکه بعضو سلفو علماو د بعضو علماو مجلسونه پرېښودي څه وخته پورې به د هغوی سره ناست وو کشرانو د هغوی نه یې علم زده کوو بیا هغه مجلسونه پرېښودي لاړو نورو مجلسونو ته کوم چې لوی محدثین و په دې حدیثو کې ولیږي او د هغوی مجلسونو ته لاړو نو چا ورته دا ووایي وی تاسو خو به د هغه پلاني سره ډېر کېناستئ اوس هم هغه پرېښودو دلته رالې وی په ټول درس کې به په یو ځای کې به پیغمبر باندې درود نه راتلو وی ټول درس به ختم شو او دغه به و قال فلان وهذا رأي فلان وهذا رأيي وهذا رأيه
دا زما رای ده دا د هغه رای وه هغه دا ویلو پلاني صاحب دا ویلو پلاني رحمت الله علیه به دا وي هغه به دا وي ده به دا وي ده به داسې وي په ټول درس کې به په یو ځای کې په پیغمبر باندې درود نه و نو موږ هغه مجلسونه پرېښودو اوس دلته ناست یو نو چېړکو وي پیغمبر باندې درود وایو چېړکو پیغمبر باندې درود وایو ولې پیغمبر باندې درود ډېر وایي ځکه چې هلته حدیثونه بیانوي نو دا خوش قسمتي ده چې یو سړی په داسې مجالسو کې کښېني چې په مخه پیغمبر صلی الله علیه وسلم نوم اوري او په هغه باندې درود وایي او د هغه تذکره اوري مغیره وایي چې ما د پیغمبر نه دا خبره اورېدلې وه یقول عند انصرافه من الصلاه کله چې به د مانځه نه فارغه شو د مانځه نه بعد خو ډېر اذکار دي که نه ويو بكي داوي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 3 مرات دا ذكر بدري بيري بعض روايتوني كوسر دا 3 مرات نيشتي دي كوسر دا يدري بيري بيبي كمي خبري دا پاره چه حديث راوله دا آغا هو ذكر کی قال مغيروي وكان ينهى او غب منك ولا اغه سوکته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبر اوس د معاویه ته لیکي پیغمبر به منع کوله عن قیل وقال پیغمبر به موږ ته وی چې قیل او قال نه ځان لري ساتي قیل معنی څه ده ویلی شوي دي قال ویلی دي یعنی خپل مجلس کې دا پالتو خبرې مه کوئ بې ځایه خبرې مه کوئ قیل او قال کې مه پرېوځئ پلانی ویلی دي هغه ویلی دي ده ویلی دي منګه ویلو هغه راغی ده ورته ووایي داسې وشو ده ورته ووایي هغه ورته ووایي پالتو خبرې په دې کې به ګوره په دې مجلس کې به دروغ ویلی کېږي که نه قیل او قال چې پکې دروغ به وي که نه به وي به دروغ په دې کې به غیبت که نه به وي به په دې کې به چغلخوري که نه به وي به په دې کې به ناروا خبرې که نه به وي به څومره نقصان دی د قیل او قال او د ټولو نه لوی خبره دا ده چې ستا زړه سخت شو مصروفه شوې د قرآن نه د حدیث نه د الله د ذکر نه د دیندارۍ د خبرو نه قیل او قال کې ولګه د کومو خلکو مجلس چې قیل او قال باندې جوړي ټول د هغوی په مجلس کې به نه آیت واوري نه به د پیغمبر تذکره واوري نه به د دین مسله واوري ځکه چې هغه ټول مجلس د ابتدا نه د انتها پورې څه دی قیل او قال ویلی شوي دي وایي ویلی شوي دي وایي حالانکه شریعت دا وایي چې ته هره اورېدلې خبره دا به مخکې نه رسې او یو حدیث کې داسې راځي چې د یو سړي د دروغجن کېدو دپاره دا کافي دي چې دی هره اورېدلی شوې خبره مخکې بیانوي نن سبا زموږ مجلسونه خصوصا د پښتنو مجلسونه دا د دې نه ډک دي حالانکه الله څه وایي إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا كسوق خبر دولي نسيج الكوي فتبينوا سمعنا تحقيق كوي معلومات كوي بيامخي خبرنا شركوا الله سوي ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا الله باغ خبرو پس مزا چې تاسو په باندې علم نشتی یاد کړه خبره چې دا وګونه د سترګې د زړه الله دې هر څه به ورته پروت پوس کوم دا نه چې خبره ته وګړو خبره ختمه شو پښتانه بیا په قیل او قال کې د ټولو نه مخکې دي دا خبره به ما سره کېدي چې تاسو اتفاق وکړئ یا ونه کړئ خو پښتانه په قیل او قال کې د ټولو نه مخکې دي خبر خو نه هغه پلاني ملکو دا
دا چې ناست په دې مجلس کې 15 یو هم دا نه وایي چې تا کوم ځای کې دا خبره اورېدلې اوس دا 15 به مخکې رسوي یو په دوکان کې بیانوي بل به ملګرو ته بل مجلس کې بیان کړي بل به په ګاډي کې ووایي بل به په واټساپ ولیږي هغه بل به په فیسبوک نشر کړي او یو دا نه هېرېږي چې یاره که دا خبره دروغ وي الله به علما نه دې تپوس نه کوي داسې ویلی شوي دي وایي نن سبا دا خبره ډېر ګرم دی پلیټونه کولوي سبا کولوي بل روز کولوي د الله نه یره پکار ده هغه ملک د پلاني ملک بادشاه پلاني ملک ته دا وي وزیر اعظم ورته دا وي صدر ورته دا وي ټول مجلس به د سیاستونه ډکي نه وي نه پوهېږي دا بادشاهیان په ملک چلولو باندې سعودي عرب بادشاهیان کته پاکستان هغه بره افغانستان هغه دیسي انډیا هغه ده اماراتو هغه دیسي و ستا د کور څه حالت دي دغه دوه درې زامن را ټینګولی شي که نه یاره بس هغه خبره زموږ اوس نه رسي نو ته یو کور نشي را ټینګولی په بادشاهیانو پسې نښتی بادشاهیان چې وزیر اعظم صدر چې د ټول ملک په مسلو کې لګیا نښتی دی وړوکی کور نشي ساتلی او چې کینې مجلس کې دغه کیسې به کوي دا د شیطان د طرف نه یو لار ده چې دا سړی پې روان کړی ده او دی مصروفه کړی ده قرآن او د حدیث نه او دینداري د خبرو چې سهار راوځي نو اول به ورشي اخبار بالي او اوس خو یې د موبایلو کې هر څه راځي دې ته به ناسي مخکې ورځو کې ما ته یو ملګري خبره کوله د یو مشر د یو مشر خبره کوله مشر سړی دی وایي هغه ټوله شپه موبایل ته ناستي تر دې چې ډوډۍ ټیم کې موبایل ګوري نو ما دې څه ګوري موږ دوی ته څه ګورو چې خبرونه ګورو دا کافر خبرونه دي چې ټوله شپې ګوري ډوډۍ ټیم کې ګوري مازدیګر ګوري ماسپښین ګوري دا کوم خبرونه دي او دویم نو بیا تا خبرونه وکړو نو څه دا نن سبا دا فیسبوک او دا شینې چې راوتي دي که نه 80% به لږي خو زه 80% خبرې درو په مسافرو باندې وي یو لوی بم ته به وایي چې ګوره سی چل شوی دی صرف نور څه نه زما د صفحه وچلېږي زما د ویډیو وچلېږي ځکه چې بیا دله په دې باندې پیسې راځي څومره چې دا ویډیو مخکې ځي پیسې راځي جازونه به کله کولاویږي عنوان او ویډیو به سټارټ زارم راله شنه کړه جازونه به کله کولاوي جازونه به کله کولاوي ویډیو 2 غنټې ده جازونه به کله کولاوي ویډیو 2 غنټې ده عنوان یې څه دی جازونه به کله کولاوي خلاصه یې دا ده چې لا اوسه پورې پته نشته تا دا 2 غنټې څه کول دا دومره خبرې چې تا وکړې د کرامن کاتبین چې دا نوټ کړې او دا پرېږده زه حیران یم دې خپلو خلکو ته لکه یو سړی به لیکي جازونه به کله کولاوي یاسې دا خواځي ما مثال وکړي دې ورځو کې دا بحث ډېر روان جازونه به کله کولاوي دې ویډیو ته 1500 کسان ناسي ډېرې ورته والي جازونه کله کولاوي د یو عالم نصیحت واوره 15 منټه یاره خوب راځي او کار دی او ستړی لس منټه تلاوت واوره 2 رکعته نفل وکړه او سوال وکړه ویا الله چې په څه کې خیر یا که وکړه او چې کله خبر راغی خور به شي جازونه چې کولاو شو ته به ترې پاتې شي دا خبر به تا در ورسي که نه نن سبا خو په سکندونو کې خبره د کوم ځای نه کوم ځای ته رسي که چېرته دا خبر راغی په رښتیا نو ته به ترې ولې پاتې شي نه دا دروغ دا چلیږي او مخکې خلک بیانوي او یو سړی دا نه وایي چې دا لکه ته چې دا کومه خبره کوې د دې څه دلیل شته دویم نقصان مسلمانانو باندې یره مسلمانانو باندې
یره تصویر به ورکړی پای کې به د حکومت کسان ولاړي مثال کې دا تصویر د نن نه شپږو کاله مخکې به هم چلېدلی دا تصویر به ورکړی د حکومت ګاډي به ولاړي څه کسان یې نیولي په پلاني علاقه باندې چاپه خپل خیال کوئ ولې مسلمانان یری صرف د خپل چینل دپاره صرف د خپلې صفحې دپاره صرف دې دپاره چې خلک دې صفتو کې او مشهور شي مسلمانان یری مسلمانانو باندې رعب راولي او هغه سادهګان نور څه باندې خو نه پوهېږي وایي د داسې نشان چې داسې تاو شوی دا مطلب دی چې شعر یې کا په دې ښه پوهېږي په ته قرآن راواله زمونږ چې بجي پیړه شوی دی نه پوهېږي خو په دې شعر او کمنټ او لایک زه تاسو ته یو فایده ذکر کوم ناشنا فایده که د سرو زرو په اوبو م ولیکله حق به ادا نه کوي دا کرونا بیماري چې نه وه راغلې د دې نه مخکې د کرونا چا پېژندو دا ټکې اوس موږ یې زده کړو اوس پوه شو ښه تفصیل راته معلوم شو ماسک څه ته وایي د څه دپاره یي دا موږ ته پته نه اوس مې پوه شو سینیټایزر څومره ګران نوم دی اوس مې زده کړو که نه سینیټایزر پېژنې څه ته وایي دا لاسونو باندې چې ولګوي جراثیم صفا کوي هغه سای چې بند دی چې هغه شي ته چې پروت وي وینټیلیټر ورته وایي وینټیلیټر که نه دا نوم مې زده کړو که نه دا مې زده کړو څومره ګران نومونه یې مخکې مې چې دا اورېدلي اوس موږ یې زده کړو ولې ځکه چې مسله موږ ته راپېښه شو زموږ سره یې سوچ و دقه شان د چا چې د دین سره سوچ وي نو هغه یې زده کوي کله چې ستا دا یره وه بیماري ده ځان ساتل غواړي دا او دغه نو ځان دې په هر څه باندې پوه کړو د انګلیش هغه ګران ګران ټکي دې نو یاد کړو او یو سورة الناس یو سړي ته یاد نه یو سوره اخلاص نه یاد وجه درته زه بیانوم که نه وجه دا دی چې د شوق نشتی ما خو تاسو ته یو مثال درکړو د دې نه ښکلی مثال بل شتي چې په دې کال یو نیم کال کې موږ د انګلیش هغه ټکي زده کړو چې موږ چې دا اورېدلي هم نه وو زه د قسم خورم که دا ټکي ما اورېدلي دا سینیټایزر دی او دا وینټیلیټر دی او دا فلانې دی او دا فلانې دی والله که ما دا اورېدلي چېرته خو په اولو ورځو کې به دا ټکي چې موږ وینو دا ژبه هم خطا کېده کله به م څه شی ته جوړ کړو کله به ته م څه شی جوړ کړو ټکی یې ګران اوس یې مې زده کړو ځکه چې زموږ سره سوچ و زموږ سره غم و دغه شان چې چا د قرآن او حدیث سره غم وي هغه یې زده کوي دا نه وایي چې دا ماته نه دي یاد او دا زه نشم یادولی او دا څنګه او دا حدیث او دا خو د عربۍ متن دی او دا خو د قرآن آیت دی ماته زباني نه دی یاد هر خبره شوق سره تعلق ساتي او د مهنت او اخلاص سره د دې عربۍ د متن او حدیث هم سړي ته یاد شي نو زموږ مجلسونه د قیل او قال نه ډک دي که د دې قیل او قال په ځای ما ورته چېرته یو څو فایدمنې خبرې کولې را به شي اوس دې پسې کوم باب دی به یې کېدای چې د خیر خبره وکړه یا د دین خبره وکړه یا داسې خبره وکړه چې دنیا کې موږ له فایده راکوي نو موږ په داسې خبرو کې نښتي یو چې نه راله د دین فایده راکوي نه د دنیا راکوي الټه راباندې هغه وبال شي او ګناه راله جوړه شي نو د قیل او قال نه ځان لرې ساتئ هغه دا وي او ده دا وي او د داسې وي ملکونو دا وي سیاستو کې هم ګوتې مه وایي دا زما او ستا کار نه دی موږ یو پیر مخکینی خبره یو څو کاله مخکې موږ روټۍ ته ناست زموږ یو ملګری و الله دې ښه ساتي اوس پاکستان کې دی او تللی نهایي ډېر ښه ملګری و زموږ او دا دین په لار کې چې د سړي ملګري پاتې شي دا سړي نه نه هېرېږي بیا نو هغه داسې خوش طبیعته مو اوس په دې مجلس کې یو کس باز شروع کړو چېرې دا باچایان چې دي د سعودي عرب دا او دا د پاکستان وزیر اعظم او دا پلانې او دوی چې دا چل کړی او دا چل کړی او دی هلته تللی او د داسې کړی و د لیبر ول یې داسې کړی و دا یې داسې کړی اوږده کیسه یې شروع کړه ما خو بېځان غلی کړو نو ما اوس دته څه
زه روټۍ کې مصروف وم، ما دی به دغه کار کوي، زه به دلته دا کار وکړم. زمونږ هغه ملګری په ما پوه شو چې دی بور شو نور. ورته وی پلاني هغه وی د هر کار دپاره الله سړي پیدا کړي دي، ته یې دې له پیدا کړی، دسترخوان کې چې څه پراته دي په دې کې دا کار وکړه، ته په نورو کې ونښتې. دغه کرسول الله سړي پیدا کړي دي، هغوی پوهېږي په خپلو کارونو باندې. اوس ګوره نه د هغې شوې او نه د دې شوې، روټۍ د نم سړه شوه، څه فایده وکړه تا؟ اوس چې راځم ستا په خبره غوږ ګرئ؟ نه. د سعودي عرب بچیانو د ستا خبره رسي؟ نه. غیبت کې دروغ ووې، په ګناه کې د ځان واقع کړو، او هغه مخې ته چې کوم نعمت پروت و د هغې نه م څه شوې، د هغې نه پکې محروم شي، ډوډۍ یې ولاړه. یاره هغه سړی داسې غلی شو، که څه ناشنا خبره یې ورته وکړه. او دا عربۍ کې مشهوره خبره هم د لکل فن رجال، د هر فن دپاره خپل سړي د هغوی وپوهېږي. نو بې ځایه خبرې مه کوئ، د بل په کار کې ګوتې مه وایئ، هر سړی په خپل کار باندې ښه پوهېږي. مجلس کې کېناستې، فایدهمنه خبره وکړه، دنیوي فایدهمنه خبره وکړه، ځه د دین نه کې دنیوي وکړه، یقیني خبره وکړه، دې خلکو ته یو فایده ورسوه، څه د خیر خبره وکړه، غم خادي وکړه، څنګه ښې صحت تپوس وکړه، نور داسې خپلې خبرې وکړه. خو قیل او قال نه ځان لرې ساته، دې سره زړه څه کېږي؟ سختېږي او په ګناهونو کې به واقع شي. وی دویمه د دې نه به یې منع کوله، وکثرت السؤال، د ډېرو پوښتنو نه به یې منع کوله. وکثرت السؤال کې ډېرې خبرې دننه راځي. یوه وکثرت السؤال یعنی دین کې هغه تپوسونه کول چې ضرورت ورته نه وي، مه کوه ډېر تپوسونه. ګوره الله دې نه منع هم کړی و، صحابه کرامو به داسې تپوسونه نه کول. نو یو نیم به داسې تپوسونه شروع کړي د شیخ نه او د عالم نه چې پالتو، او بیا یو نیم که فایدهمند کوي نو دومره ونښلي لګیایي بیا، نه دې ته ګوري چې لار ده، نه دې ته ګوري چې بیمار دی، نه دې ته ګوري چې ستړی دی. نه نه نه، زما د سوال جواب به راکې. بله یو کس په ټلیفون باندې ګوته ایښود او ما ته یې ټلیفونونه کول، خو دومره ټلیفونونه یې کول چې زه موقع ماته نه میلاوېده چې زه دا موبایل اوس بند کړمه یا یې لږ سیټ ته کړم، مصروف وم. خو هغه ځوان شوي چې ته هر څه، خو دا ټیم بیا مې اوچت کوم، السلام علیکم وعلیکم السلام. زمونږ وایي سوال یې ورته ټلیفون نه اوچتې، ما بل ټیم نو بل ټیم، موږ ځان له مصروف یو. دا هغه خلک دي چې د سوال په ادب نه دي پوه. زمونږ یو استاذ و د مصر و، الله دې له برکتي ژوند ورکړي، هغه نه به موږ فقه وي، ډېر پوهه عالم و. نو یو ورځ هغه مشر سړی و، د شوګر بیمار و. نو یو ورځ هغه دا وایي چې سوال جواب که څوک کوي ویې کوي. سهر 9 بجې وې چې هغه موږ ته دا وایي که څوک سوال جواب کوي ویې کوي. کوله و مجلس و په هغه ورځ، نور پیریډونه نه وم، د دغه شیخ سره ناسته وم. طالبان داسې د دین 9 بجې د شیخ صاحب نه سوالونه شروع شو او په کم 12 شوي سوالونه روان د 9 نه او کم 12 او موږ ټول لګي او دومره چې یو جواب ختم شو، شیخ ابل وی شیخ ابل وی په طریقه په دې کې باغه سر چولې د شروع شو او مال اوبه راوړې، اوبه مو راوړې، بیا د لاسونه رپېدو. بیا ما پرې وغوښته وي زه معذرت نور جوابونه نشم در کولی، ما ته هېڅ پته لګي چې بیا زه څه یم، داسې نه چې خطا شم. و دې کې زموږ غلطي ده. شیخ خو یو د علم دریاب او خدا خوښوي چې ما نه خلک تپوسونه وکړي. مخکې ته چې کوم طالبان ناست دي دا هم څوک دي؟ لکه دومره سوالونه چې کوي تاسو څه خیال دی؟ هسې کدو کرېله ناست دي، صوتیات دي که خو دومره سوالونه هم چې ته سړي ته نقصان ورسې. د هغه ټیم والي ډېر د بل کار نه وباسي، نه دا طریقه یې زده کړي.
بیا فرضي سوالونه خو بالکل نه کوي فرض کا د دې نه مننه راغلې ده ځکه شیخ عبدالله الغدیان رحمه الله د هغه په درس کې یو بیر یو کس تپوس وکړو ناشنا تپوس یې وکړو او دې سعودي عرب د علما د فرضي مسلې بالکل نه مني سوچه صفا خبره وی کس وی زما سوال دی شیخ وی څه سوال وی که یو سړی د مهي خېټې ته ولېږي د مهي خېټې ته ولېږي او دنه نه اوبه شتي او نه خاورې شتي نه اودس کولی شي نه تیمم نو دی به څه کوي سوال دا دی اوس نه اوبه شتي او نه خاورې شتي نو نه چاردام کولی شي نه تیمم دی به څه کوي موږ وکېښو چې شیخ به اوس څه جواب ورکوي شیخ ورته وایي شوي دي سي څوک لیدلی دې خبرې چې بیا دنه څه نه وو دغه وایي نه شوي خو نه دي قاضي وایي چې کله وشو بیا به زما نه تپوس وکړي ځه سړی د مهي خېټې ته ولېده اوبه نشته او خاورې نشته نو دې بعضې فقې د کتابونه چې راولي هغوی د فرضي مسلې بیان کړي یو پکې فرضي مسله دا ذکر کړې ده وایي که ځمکه ټوله د سرو زرو شي نو تیمم به څه کوي اوس دې خبرې ته بلکې دې نه تا خو ووایم و یو جومات ته بنیادونه راخیږي دا په بعضو کتابونو کې شته و یو جومات ته جوړېږي بنیادونه راخیږي بنیادونو ته به اوبه اچوې که او اوبه نه وي او دې ته د سړو هغه مني ور واچوله په دې جومات کې لمونځ کېږي که نه څومره خوږه مسله ده څه کېدی شي بنیاد د جومات بنیاد له ته در وړې د کوم ځای نه به دره پیدا کړې او بیا په دې کې لمونځ کېږي که نه کېږي دا اوس څه خبره داسې وخت ضایع کول داسې قسمه سوالونه مسلې د دې ځان لرې ساتل پکار دي